یادونو قافله چې مې پخوا تیریږي ستا د یادونو قافله چې مې پخوا تیریږي د صحرا شپه لکه د ستورو په رڼا تیریږي د امیدونو په لمن پسې ارمان تړمه د امیدونو په لمن پسې ارمان تړمه د انتظار موده په نن او په سبا تیریږي. ګرانه مینوالو السلام علیکم. پروګرام د پښتون غږ سره محمد عمران ستاسو په درانه خدمت کې حاضر دی. مینوالو خپل ادبي خپرونه مو نن د سخاکوټ د سیمې د للمې یو داسې شاعر چې دغه ډېر زبردست لیک کوي، ډېر ښکلي لیکل دي او یقینا چې کله وینا کوي نو ما خو د ځان سره وړي زموږ مشر استاد شاعر ښاغلی فضلداد فضل صاحب د یو کتاب سختن او د دغه شعرونو سختن هم زموږ سره ناست دی. فضلداد فضل صاحب پروګرام کې د تارکلي و. ډېره مننه عمران صاحب. د ټولو نه لومبی خو زه د پښتون غږ ستاسو د دې پیج هم شکریا ادا کوم، ستاسو سره د دې راغلي ملګرو د ټولو شکریا ادا کوم. تاسو یو ډېر لوی کار کوئ، د ستاینې وړ خلک یې. خبرې ډېرېږي، ستاسو په فرمایش او ستاسو په غوښتنه به یو غزل ووایم. د غزل نه وړاندې یو دوه شعره دي چې د ارمانونو پټال نه زنګمه، د ارمانونو پټال نه زنګم او نور د خوبونو پټال نه زنګم، د ارمانونو پټال نه زنګم نور د خوبونو پټال نه زنګم او د خپل هنر پختګي پیژنم، د خپل هنر پختګي پیژنم او د تعریفونو پټال نه زنګم، د ارمانونو پټال نه زنګم او نور د خوبونو پټال نه زنګم، د خپل هنر پختګي پیژنم د تعریفونو پټال نه زنګم. دا غزل دی وی چې یو نیمګړې افسانه وه زه پې نه رسېدم، یو نیمګړې افسانه وه زه پې نه رسېدم او ژوند د یو څو ټکو معنه وه زه پې نه رسېدم، یو نیمګړې افسانه وه زه پې نه رسېدم ژوند د یو څو ټکو معنه وه زه پې نه رسېدم، نه یې د ویلو چل راتلو نه مې په زړه ځایېده، نه یې د ویلو چل راتلو نه مې په زړه ځایېده ساجیبه شانتي قیسه وه زه پې نه رسېدم، نه یې د ویلو چل راتلو نه مې په زړه ځایېده ساجیبه شانتي قیسه وه زه پې نه رسېدم. ما چې به کله ستا د سترګو تماشه کوله، ما چې به کله ستا د سترګو تماشه کوله که به دنیا په تماشه وه زه پې نه رسېدم، ما چې به کله ستا د سترګو تماشه کوله که به دنیا په تماشه وه زه پې نه رسېدم او تریخ انتظار مې د دیدن په خوږه تمه کوو، تریخ انتظار مې د دیدن په خوږه تمه کوو د زړه په وینو ګزاره وه زه پې نه رسېدم، تریخ انتظار مې د دیدن په خوږه تمه کوو د زړه په وینو ګزاره وه زه پې نه رسېدم او که د ځوانۍ عمر مې تیر کو ستا په غم کې تمام، که د ځوانۍ عمر مې تیر کو ستا په غم کې تمام خو مینه لویه فلسفه وه زه پې نه رسېدم، که د ځوانۍ عمر مې تیر کو ستا په غم کې تمام خو مینه لویه فلسفه وه زه پې نه رسېدم او په موده پس چې جانه ستاسو په کوڅه تېرېدم، په موده پس چې جانه ستاسو په کوڅه تېرېدم ستا د کور کمه دروازه وه زه پې نه رسېدم، په موده پس چې جانه ستاسو په کوڅه تېرېدم ستا د کور کمه دروازه وه زه پې نه رسېدم او فضله ته به چا له مانه جدا کړی نه وې، فضله ته به چا له مانه جدا کړی نه وې د نصیبونو فیصله وه زه پې نه رسېدم، یوه نیمګړې افسانه وه زه پې نه رسېدم ژوند د یو څو ټکو معنه وه زه پې نه رسېدم. فضلداد فضل صاحب یقینا چې ډېر کمال شعر لیکي. مینوالو ستاسو په غوښتنه موږ راغلي فضلداد فضل صاحب له، نو فضل صاحب مینوار هم ډېر غواړي نو یو کلام چې ورته بل ځای هم ډالۍ کړي نو مینوال به ډېر خوشحاله شي ستاسو. دا ترنم کې به درته یو کلام ووایم بس دغه غوښتنه ملګرو هم کوله. د ژوند د نورو تقاضونه هم انکار نه کیږي، د ژوند د نورو تقاضونه هم انکار نه کیږي، تش د جانان په یادولو باندې کار نه کیږي، تش د جانان په یادولو باندې کار نه کیږي، د کلی غرونه بارودي لمبو ایرا ایرکړه
د کلی غرونه بارودي لمبو ایرا ایره کړه اوس پکې ونه د نختر او د چینار نه کیږي اوس پکې ونه د نختر او د چینار نه کیږي د ژوند د نورو تقاضونا هم انکار نکیږي تش د جانان په یادولو باندې کار نکیږي چا د مستۍ له وجې کور او کلی نه دی پریښی چا د مستۍ له وجې کور او کلی نه دی پریښی په دې وطن کې د غریب سړي روزګار نه کیږي په دې وطن کې د غریب سړي روزګار نه کیږي د ژوند د نورو تقاضونا هم انکار نه کیږي تش د جانان په یادولو باندې کار نه کیږي خیر دې که څوک راله په سود قرضونه نه راکوي خیر دې که څوک راله په سود قرضونه نه راکوي زمونږ د ملک په سرحدونو د بمبار نه کیږي زمونږ د ملک په سرحدونو د بمبار نه کیږي خیر دې که څوک راله په سود قرضونه نه راکوي خیر دې که څوک راله په سود قرضونه نه راکوي زمونږ د ملک په سرحدونو د بمبار نه کیږي زمونږ د ملک په سرحدونو د بمبار نه کیږي د ژوند د نورو تقاضونا هم انکار نه کیږي تش د جانان په یادولو باندې کار نه کیږي د اعتماد د ټکیو سړی لحاظونه کو د اعتماد د ټکیو سړی لحاظونه کو ځکه خو اوس د چا په چا باندې اعتبار نه کیږي ځکه خو اوس د چا په چا باندې اعتبار نه کیږي د ژوند د نورو تقاضونا هم انکار نه کیږي تش د جانان په یادولو باندې کار نه کیږي فضل ډیر کلړزیدلی احساسات ستایو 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 خود جذباتو فلفظونو کې اظهار نه کیږي خود جذباتو په لفظونو کې اظهار نه کیږي د ژوند د نورو تقاضونا هم انکار نه کیږي تش د جانان په یادولو باندې کار نه کیږي ډیره مهرباني مننه ډیر ښه فضلداد صاحب والله چې ډیر خوند یې وکړو مینهوالو هم د فضلداد صاحب په دغې دوو شعرو د نه اجازت اخلم چې نه د ټوپک او تماچې ملګري نه د ټوپک او تماچې ملګري نه د موټر او د بنګلې ملګري موږ د ظالم د ظلم زور نه منو موږ د مظلوم د قافلې ملګري ډیره مننه د الله په امان